حكم هغه د تیر د اساسي قانون د لوی جرګې ځین نا نا چورته نا کرده پریکړه یو خو دغه پریکړه وسه د فقه جعفریت په د فقه حنفی په وړاندې برابر حق ورکړی دی غلط کار کړی دی ایران کې 40% سنیان دي غلطه ده حق څوک نور کې دلته 50% اهل تشیع دي او دا حق ورکول کیږي دا غلطي کړی دی ډیره غلطي کړی دی به موږ اصلاح کوو یو دوه خبره ده چې